د ښکار لپاره بهترین ټوپک نن تاسو ته موږ د هغې تعارف کوو او څنګه سیټنګ کېږي د هغې د هغې باره کې هم تاسو موږ پرې کوو. دا د ګیمو سپین والا چې کوم دی، دا ګیمو سپین والا ټوپک دی. تاسو کتلی شئ دی میډ ان سپین چې کوم دی وکتو جی، دا بهترین ټوپک دی. تاسو به زمونږ ویډیو کتلی وي، ماشاءالله یو داسې دغه نشته چې هغه خطا شوي وي. چې کوم دغه کې موږ دې دغه واخلو هغه ماشاءالله. زه اوس تاسو ته کومې چرې دی کې استعمالیږي هغه هم تاسو ته ښیم. دا چره جی دا موږ د دې ډبې به هم تاسو موږ تاسو ته بیا فلې ویډیو کې د هغې دغه وکړو. اوس په الحال موږ د ښکار په ځای کې یو، نو دا هغه چرته د دې بیا دې کې جی دا موږ دې کې انټر کړه. اوس دا د دې ټول سیټ اپ ته جی ګوره. په دې کې بیا دغه چې کوم دی د دې سیټ اپ څنګه کومونږ، نو دا دلته به تاسو دا نه وینئ، دا نه وینئ تاسو دلته چې دې سره دې سیټ اپ برابر غول دي. کله چې نشانه باندې سه اخلی هر قسم مرغۍ او تاسو اخلی، نو د دې او د هغې چې کوم دی هغه به برابروئ پوه شوې جی. نو تا به دغه شان د دې سیټ اپ برابروئ، د هغې نه پس به چې کوم دی نو تاسو ټریګر دبادوئ. دا دغه ټریګر دی دا هم تاسو ګورئ. دا د دې ټول دیزی کې جی تاسو ګورئ دیزی او دراز تاسو ګورئ جی. د دیزی سیټ اپ چې کوم دی دا به تاسو د هغه دغه سره برابروئ، نو ستاسو به چې کوم دی نو نشانه مکمل صحیح وي او دا به 100% چې کوم دی هیټ کیږي. وکتو جی تاسو زه دې باندې نشانه اخلم. تاسو موږ به دا نشانه واخلو دا اوس ګورو چې دا څنګه موږ هټ کوو. موږ یو ځان ته نښه جوړه کړو ډیزي کې دا نښه موږ سازه کړل بلکې دا وهلی جي داسې به وکړو لکه چې دا بار ناست دی. اوس ګورئ جي دې نشان ته ګوره تاسو د تاسو وکتئ جی نو تاسو ته څوک ښایي دا جی وګورئ تاسو ته به زه دې چرو ډګم په ویډیو کې انشاءالله وښیم. خو دا بهترین ګیم او سپین والا چې کوم دی بهترین ټوپک دی د ښکار دپاره.